په دې ویډیو کې پسې زه یو اکسټرا کار کوم هغه دا دی چې دلته کې په دې ځای کې دا لوګو یوز شوي ده ټیک ته نو زه په دې ځای کې خپله یو لوګو جوړوم سمپل شان لوګو او هغه به کې یوز کړم ټیک ته اوس د لوګو جوړولو لپاره ډېر ډیفرنٹ ټولز دي چې په هغې کې جوړېږي ټیک شوه خو دا یو ټول دی کینوا چې په دې کې بیسک پوسټرز یا لوګو ډیزاین هغه ډېر په اسانۍ سره کېږي نو زه په دې کې ما په دې کې مختلف کارونه کړي لکه زه چې خپل چینل لکه دغه جوړوم تمنیل هغه هم په دې ځای کې جوړوم ټیک شوه دې نه علاوه کم سی وي پکې زه جوړوم هغه هم په دې ځای کې دغه شان څه لوګو زه جوړوم نو هغه هم زه په دې ځای کې جوړولی شم ټیک ته زه به دلته کې یو کریټ ډیزاین باندې کلیک کوم کینوا ما اوپن کړی د دې فری ورجن زه یوز کوم او په لوګو باندې به زه کلیک کوم زما لوګو پکار ده ټیک ته او دا پیج کې به ماته دلته دا یو به زه کلوز کوم دلته به زه لوګو جوړم لوګو لپاره تیار ټمپلیټ زه سرچ کوم هغه به زه راواخلم لیبارټري میډیکل ټیک شوه د هغې دپاره چې الریډي څه ټمپلیټ تیار چې دی زه به هغه راوالم یوز کوم به صحیح شوه مختلف ټمپلیټس دلته کې موجود دي چې هغه زه استعمالولی شم او هغې نه زه ځانه خپله لوګو چې ده راویستی شم ټیک شو هر یو زه کومه لوګو استعمالول غواړم استعمالولی شم زه به داسې کار وکړم چې په دې کې به یو سمپل شانتې ډیزاین وګورم او هغه به یوز کړم ټیک ده نو زه به پکې یو ډیزاین راوالم او په دې اوله کې چې کوم ریزلټس راکړو نو په دې کې ښه ده د لیب ریلیټډ ده دا یوه هم بده نه ده دا لوګو هم ښه ده ټیک ده دا لوګو به زه راوالم یوز به کړم او دې له به زه ورکړم چې لیبارټري دا به زه لږ ورته ایکسټینډ کړم چې LABORATORY زه به دا لږ ورته ایکسټینډ کړم دا په دې کې راشي او سینټر ته به یې کړم واپس ټیک شوه دا شو لیبارټري او په دې کې به MANAGEMENT منیجمنټ لیبارټري منیجمنټ صحیح شوه که دا آیکان به کې زه چینج کوم نو هم چینج کولی شم یا دا کلر چینج کوم هم چینج کولی شم خو دا به زه دقسې پرېږدمه دقسې صحیح ده ټیک ده دا به شي زما لوګو او زه به یو کار وکړم چې دا لوګو به زه داسې کړم سایډ بای سایډ به یې کړم صحیح ده ویم چې دا لوګو دې داسې راشي دا شوه لوګو دا دواړه به زه ګروپ کړم شفټ مې نیولی او په دې ګروپ بټن چې کلیک کړم دا دواړه یو ځای شو بس چې دا زه موف کوم نو دا به یو ځای موف کېږي صحیح ده نو دا به زه داسې کړم دا به لږ نږدې کړم دې ته او دا به هم لږ راښکته کړم ټیک شوه دا شو لیبارټري منیجمنټ او که د دې دا ټکسټ هم زه بلو کړم نو بده به نه کلر ته به زه راشم او د دې دا کلر چې دی دا به ما هم بلو کو ټیک ده لیبارټري منیجمنټ نو زه به اوس دا شیر او ډاونلوډ په دې ځای کې ما ډاونلوډ کړه په دې کې په فری ورجن کې چې دا ټرانسپیرنټ بیکګراوند مال نه راکوي نو دې بیکګراوند چې دی وایډ بیکګراوند به صحیح شوه دې لپاره ځانه بل ټول یوز کولی شم چې دې نه زه دا بیکګراوند ریموف کړم فوټوشاپ یا بل نو فوټوشاپ یو ورجن دی فوټو پی دا د فوټوشاپ په شان دی خو آنلاین دی زه به دا راواخلم او ډاونلوډس ته به راشم ډاونلوډس ته ډاونلوډ کې به زه دقه لوګو راواخلم چې هغه لوګو دا ده ټیک ده او دا به زه دې ځای ته راوړم په دې ځای کې به زه بیکګراوند ریموف کړم او دا میجیک ټول به زه راواخلم کویک سلیکشن ټول یا میجیک ټول صحیح شوه دا میجیک ټول به ښایي ټیک ده او دې به ماله سلیکشن وکړو چې زه دغه ډیلیټ کړم هغه دې نه ډیلیټ شو ټیک ده دغه منځ کې دا پاتې دی دا به هم ډیلیټ کړم د دې منځ نه دا هم ډیلیټ په دې ځای کې که پاتې دا به هم زه ډیلیټ کړم دې نه علاوه چې دی بل څه ځای کې پکې پاتې نه دی ټیک شوه یو په دې کې پاتې دی ډیلیټ مې کو صحیح شوه
په دې A کې پاتې دی دا به تم زه ډیلیټ کړم ٹھیک شو نو دې نه هغه دغه ما ریموف کړو نو دا ما یو سمپل شان لوګو جوړ کړل صرف هلته کې په هغه ځای کې لګول لپاره زه فایل ته به راشم او اوس به زه کوم ایکسپورټ ایز پی ان جي ټیک ده دې پی ان جي فارمیټ کې ایکسپورټ شي او دا به زه کوم سیو دا راغله لوګو چې د دې نه هغه بیکګراوند ما ریموف کړو صحیح ده دې سره بیکګراوند او بیکګراوند ته ما ریموف کړو اوس به زه هېڅ کار وکړم چې دا به زه اوپن کړم او دا به زه کوم ایډیټ نو ایډیټینګ کې به زه دا کار وکړم چې کراپ پای کم دی نه دا ایکسټرا کم سپیس چې دی به زه ریموف کړم ټیک ده دې برابر راشي ایکسټرا سپیس مې د دې نه ریموف کړو سایډ نه برابر دی دونه ایکسټرا سپیس ورته سایډ نه نشته ټیک ده او دا به زه کوم کراپ او دا به زه کوم سیو اوس د دې کوم ریسایز باندې به زه کلیک کړم د دې ویت او هایټ هم سیوا دی نو دې هایټ چې دی دې هایټ زه دې له ورکړم 111 صحیح دی دا دونه سیوا نه دی برابر دی ټیک ته اوس پر دې ځای نه زه لوګو زه کاپي کړم او خپل پروجیکټ ته به راشم او د پروجیکټ کې زما کوم ځای فایلز پراته دي ایسټس کې به په ایمیجز کې دغه زه دلته کې پیسټ کړم او دې ته به زه نوم ورکړم چې لوګو ډاټ پی ان جي ټیک ده دا لوګو راغله په دې ځای کې اوس به زه داسې کار وکړم چې دا لوګو په خپل پروجیکټ کې به یوز کړم په نیکسټ ویډیو کې